خشبي بالله الى اريد اجول طول پټه خاموټ کې اټیکر ټول پلو کې ده سن دا ولا نه ګپټر دا ولا نه ثانک یو ایوریبډی ثانک یو ثانک یو خوشی را غون خپل کمنټونو کله اندی دي کې خوشی او خوشی اے خوشی نشیش ناګن جو شه تخپل خان بابا لار چا غریب باغ پروت به یو تدن تر کې هغه کې هغه سره اے حسنین پیجنی زه دی ورس خپل حسنین پیجنی ما هم پلو خوشی تر کاستا بردی اسمت بچا ولکم اے حسنین ایان کوم یو دے ایان ایان کوم یو دے وای ایان را ولای شی از ناٹ ہیر شی از ان صدر ور شی سعید خوشی تا واس کر اسیرا جی ولی ولا گپ مو لگا وک پشوی نه استے پالوان او د دې بل بوس نم ټولو نه مننه او اسینه په خوده چې تاسو سره ملاو شم دسی شم لگا خټه او ګټه او ان شاء الله تعالی ما او تاسو سره بدله کې و وادر دیو بل ته دا ویډیو کال ما ملي کونه په دې بم خوده بخي کنه د بخلو زم تور شوی د زړه زورم کم شوی وجود په نور چله ولی ولا کوم لنګ شوی او پالوان د غریب سړی بچی ته نه جوړ شوی وادر تا دره ته ژوند دی وي په خوده چې ګپ شپون ډیر زړه خوشاله شو ولی ولا اورا ماته زه ولې ته زه دغه بوس زه ولا د سی وګه شم قران کمن نوري خبري کیږي دا زکه غلي غلي کیږم نو غب شپه مونږ لګو اے سبب بیا راځو دا نه سینه ور کیږي نه پهلوان ور کیږي نه دا بوس ور کیږي نه دا شپې ور کیږي انشاء الله بیا راځو بیا راځو غب شپه بلو زمنت ور سره کینا یو دې ولا قسم په خدای دلته دا کمنټونو والا ما ته کلم ونه چې یار مننه خو وخت ولري خوشاله شي نا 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 لا لا بشي نو غب شپه مونږ لګو بس مینوان دي دا ټول رونه دي الله دې ژوند دي لري بغیر دې جنکونه مې دا ټول رونه دي او جنکې مې دون په دنیا خزي دي الله دې ژوند دي لري او اسینه مې د زړه ټوټه ده او زمام زمام دغه ټوټه ده خبر نه شي ټوټه ده نه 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 ټول څه کومه قربان شي څه نو دغه زمونه په چار ټیم دی مینره پهلوان غلی شاو غلی شاو ولی الله بردان مې به عزت کواتي هټه کر بیگ لو ان ریسپیکټ او زه له قسم کوم سینه چې مار تر سړې زنګ وي وادري دی پهلوان خو ډیر بیزه ده مې له خوان راکې اسی خبره کو نه دی پهلوان بیزه دي ما دم سم خوان راکې دا ولی تا ته چل دی مال له ټانک بارا وا کی کړی دی اے خوا کولره خدای پامن په مخه مخه پري ولا لاړه لے بس بس ولي ولا بس عزت وګم قسم دې جوړ کو سکه خوا کولره کول مې منو سيدا اوکي ان شاء الله ټي پامن بیا لیدو په هیله